د هرات اوسیدونکو په ښار کې دننه د غیر معیاري او خپل سرو تمځایونو یا پارکینګونو د شتون څخه شکایت لري. دا ښاریان وایي چې د ښار په لارو او کوڅو کې د خپل سرو او غیر قانوني تمځایونو شتون په ښار کې د زیاتې ګڼې ګوڼې او د ترافیکي فیشو لامل سوی دی. دوی د دې ستونزې لامل د ښاروالۍ اداره بولي چې د وسایطو د پارک لپاره ځانګړي ځایونه نه دي ټاکلي. بلخوا د هرات ښاروال وایي چې د واټونو پر سر ټول پارکینګونه ناقانونه او خپل سری جوړ سوي او بعد د ترافیکو مدیریت یې ټول کړي. د هرات ښاریان په ښار کې دننه د واټونو پر سر د غیر معیاري او ناقانونه تمځایونو د شتون څخه سر ټکوي. دا ښاریان وایي چې د ښار په ډېرو سیمو کې د سړکونو پر سر په ناقانونه توګه غیر معیاري تمځایونه جوړ شوي چې په ښار کې د زیاتې ګڼه ګوڼې او ترافیکي پیښو د زیاتوالي لامل شوی دی. دوی په دې برخه کې د ښاروالۍ اداره تورنوي چې په ښار کې د وسایطو د پارک لپاره یې خالي ځایونه نه دي ځانګړي کړي او د سړکونو پر سر یې د تمځایونو جوازونه ویشلي دي. دوی په دې برخه کې د ښاروالۍ اداره ګرمه بولي چې د ستونزې د هواري لپاره یې اقدام نه دی کړی. با پارکینگ‌های شخصی هم دولت باید توجه کنه که هر کس به دم دیکونه خو یا راسته خونی خو موتر خور پارک میکنه، اینا حادثات به بار میاره. تا حال چندین حادثه شده و دیگه باید دولت توجهی داشته باشه که کسی پارکینگ شهری باشه یا از طرف دولت باشه موتر یا وسیله خو اراده خو اونجی ببره که مزاحمتی به دیگه موتر و سه‌چرخه و داخل شهر نکنه. ایجاد پارکینگ‌هایی که اصلا بودن از اونها در موقعیت لازم و ضروری نیست، حتی ما در بعضی از جاها میتونیم اردوال پارکینگ هم طور میتونیم بگیم. تهران ښاروالی بیا د سړکونو پر سر تمځایونه غیر قانونی بولی او وایي چې هیچ چاته یې جواز نه دی ورکړی. ما جز از پارکینگ هایی که خارج از محدوده سرک هاست و ما اونا مربوط به ښاروالی هست، اونا ښاروالی هست که ما اونا رو به اجاره دادیم و هیچ پارکینگ دیگری مربوط به ښاروالی نمی باشه. اینا هم پارکینگ های خود، اینا رو کنار سرک هم پارکینگ های خود سر است که اینا رو امیدوارم که مدیریت محترم ترافیک اقدام کنه و اینا رو نگذارن جی پارک کنن و هیچ پارکینگ را ښاروالی به اجاره نمیده. ولایت شورا بیا ښاروالی په بی کفایتی تور نوی او وایي چې ښاروالی د دې تمځایونو په لمنځه وړلو کې پاتې راغلی ده. خوب دیگه مشکل برمیگرده به خود ښاروالی، ضعف ښاروالی کی گپ پر میگه که ما به کرایه ندادیم و کسی هم میای اینجی از بنام پارکینگ استفاده میکنه و از مردم پول میگیره. این ضعف خود ښاروالیه، باید خود ښاروالی اقدام کنه در این مسئله. هرات ولایت پر واټونو لسکونه خپل سری تایم زاینه موجود دي چې لدی درکه میلیون افغانۍ د زور واکو جیبونو تزي.